دا نومبر په 11مه پیښور اسلامي کالج کې زده کوونکو د جنسي زورونو خلاف احتجاجي مظاهره او لاریون وکړو. په احتجاجي مظاهره کې د زنانه او زده کوونکو ترڅنګ نارینه زده کوونکو هم برخه واخیسته. موږ لره دې حل پکار دی ځکه چې په اسلامي کالج یونیورسيټي چې دا پلنې کیس نه دی، دا ریسنٹلی 3 کیسز راغلي په دې هفته کې، او دا ډیره د افسوس خبره ده چې دومره غټ تاریخي بلډینګ کې تاریخي انسټیټیوشن کې دا کیسز کم نه زیاتیږي، ډے بای ډے دا زیاتیږي. آیا د دې سولوشن به صحیح دا به موږ داسې پټ پاتې کیږي؟ ولی موږ هر څه ټالریټ کو، ولی موږ هر څه برداشت کو؟ آیا موږ انسانان نه یو؟ زمون څه فیلینګز نشته؟ یا انفورچونیټلی په دې کې ټول نه زیات ټیچرز انوالو دي. زه دا نه وایم چې صرف فیمیل هرس کیږي، میلوم هرس کیږي، خو انفورچونیټلی په اسلامیا کالج یونیورسيټي پشاور کې ټول نه زیات فیمیل هرس کیږي، او هغه کې ټول نه زیات رول د ټیچرز دی. خدا اسلامیا کالج په هنتون انتظامیه لا په دې اړه سنډي ویلې. دا لاریون کوونکو ویناوه چې تعلیمي ادارو کې د جنسي زورونو پر ضد ګامونه پورته کړی شي. چونکه یونیورسيټي دا نو کټ ټیچرانو د سټډنټانو خبرو کو نو د جی پی اے په بهانه باندې چې زبتاله جی پی اے در کم زما آفس تراشه، د دین علاوه زبتاله د ګولډ میډل بندوبست کوم دا دروازه را بندې کا، د دین علاوه د سې دغه طریقې کې چې زبستا ریسرچ پیپر تار پاره فائنل کم، یا به ریسرچ پیپر فیل کم، یا بستاله جی پی اے نه در کومه که تما سره بهر نه زی، نو د کی ټیکټکس په ثرو باندې چې کم دینو جنہ کې خپل د هراسمنت شکار کیږي، او چونکی هغه سره سره پلیټ فارم نشته چې دا خبر مخ وړاندې دی بوز دا خبره شاپشا دباوي کې لګیا را. دا خیبر پختونخوا د پولیسو محکمې تر مخه تیرو نه همیاشتو کې په خیبر پختونخوا کې د زنانو پر ضد یو سل یو کم دیرش د زور زیاتې کیسونه رامخته شوي دي، چې پکې 12 کیسونه د جنسي زورونو دي. خو د زنانو د حقونو لپاره کارکونکو وینا ده چې اصل شمیرې لدې ډېرې زیاتې دي. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پیښور.